بسم الله الرحمن الرحيم. د نن په درس کې مونږ تاسو په کوئک بوکس پروګرام کې د هوټل او یا رستورانت په مالی سیستم باندې کار کوو. څنګه کولای شو مونږ د خپل هوټل یا رستورانت لپاره یو مالی سیستم په کوئک بوکس پروګرام کې جوړ کړو؟ د مثال لپاره زه انټر کانټیننټل هوټل چې یو پنځه ستاره هوټل دی کابل کې دا په نظر کې نیسم. انټر کانټیننټل هوټل کابل دا د په اړه به تاسو ته معلومات دي. دا انټر کانټیننټل هوټل چې دی تقریبا زیات خدمات لري، خو یو د عمده خدماتو څخه چې دی هغه روم بوکینګ دی چې خلک راځي اتاقونه بوک کوي دلته په همدې شکل باندې. بل چې دی هالس بوکینګ دی موږ سره، بعضی خلک راځي یو حال دی برنامه او پروګرام لپاره نیسي سیمینار لپاره، نو د دې طریقې هم انټر کانټینټل پیسې لاسته راوړي. او په همدې شکل باندې بل عواید دوی چې دي د رستورانت او بار څخه دي. بار نه هدف زما د کافي شاپ د نور شیان دي. نو دلته عمده دغه عواید چې دي د درې برخو څخه دي. موږ نور برخې مشته پکې خو هغه په نظر کې نه نیسو ځکه چې موضوع بیا زیاتیږي. رومز چې دي هلته زما په نظر باندې په درې شکل دي. یو سنگل روم دي موږ سره، یا رومز په همدې شکل موږ سره ډبل رومز دي پکې په همدې شکل باندې، سویټ رومز دي پکې موږ سره. یعنی د اتاقونو د طریقې نه چې دوی عواید راوړي دغه درې قسم اتاقونو دی لري. هالس کې د مثال په طور باندې موږ سره کابل وی آی پی هال دی هلته، صحیح ده؟ په همدې شکل کندهار حال دی موږ سره، یا سالون چې دی او په همدې شکل باندې بامیان حال دی. بار رستورانت چې دی دلته مختلف قسم خدمات دي. مثلا د ورځې ډوډۍ ده، د غرمې خوتنه، د شپې ډوډۍ ده. خو دلته نمونه موږ نه مشخص کوو. د ورځې 50,000 یو لک روپۍ د رستورانت یا بار نه موږ عواید ترلاسه کوو. عمده عواید چې دي دقه دي، خالص عواید چې دي. نو اوس موږ په همدې باندې کار کوو چې څنګه یو منظم مالی سیستم موږ په کوئک بوکس پروګرام کې د دغسې 15 هوټل لپاره جوړولی شو. راځم څه چارج کوم، کوئک بوکس پروګرام خلاصوم. نوې کمپنۍ جوړوم دلته. تاسو ته معلومات دي په تېر درس کې موږ د انجو په پروجیکټ باندې کار وکړو. نو راځم څه کوم، فایل ته راځم، نیو کمپنۍ اخلم دلته، فور مای سلف انتخاب او سٹارټ سیټ اپ اخلم. ځکه کچی را اډوانس سیټ اپ اخلم ته ډېر وخت ځای کیږي زموږ تاسو. سٹارټ سیټ اپ واغستو او دلته کې ساين ان ان 7 ډیز مې انتخاب کو، اوکے مې کلیک. بزنس نیم ورکوم انټر کانټیننټل هوټل کابل، دا اصلي نوم دی. انډستری کې رستورانت انتخابوم، چې انتخابوم رستورانت انتخابوم. د هوټل په نامو باندې تم کم غن لرو، انډستری نه لرو. او بزنس ټایپ کې سول پرپرایټرشپ او اډمین ایمیل کې خپل ایمیل لیکم. دا اډرس شان بلګ زره جوړو ما، کوټي سنگي، ډستریکټ نمبر 3، سیټی کې لیکم کابل، زیپ کوډ کې 1000 شپک. اغه نوسته کریډ کمپنی باندې کلیک کوم. نو دا تقریبا زمونږ کمپنی جوړ شو او مونږ تاسو کوئک بوکس پروګرام ته داخل شو. دلته د اپشن چې ماته راکې، ماته وای ستا په کمپیوټر کې انټرنیټ نشته دی، ته باید آنلاین اوسې. زه ورته تیر شدی موضوع نه، سکیپ کړه موضوع. نو مونږ کوئک بوکس پروګرام ته داخل شو. اولین کار چې زه کوم هغه دا دی چې زه راځم خپل د هوم کرنسی ډالر نه افغانۍ ته اړوم. زموږ ټول حساب کتاب په افغانۍ باندې دی، هوم کرنسی مو افغانۍ ده. او که څوک ډالر راکړي هغه مخلو مشکل نشته دی، خو هوم کرنسی د افغانۍ ده. راځم ایډیټ ته، پریفرنسز ته راځم، دلته چې دی ملټیپل کرنسی ته راځم او کمپنی پریفرنسز ته. یس آی یوز مور دین ون کرنسی، یس انتخابوم. او دلته دا هوم کرنسی ڈیفالٹ ہوم کرنسی ڈالر نا افغانی تاڑوں میں میک اٹ ایکٹیو، یس. او بیا اوکے کلک کروں میں، اوکے.
بیا راځم کویک بوکس پروگرام خلاصوم. زم فایل تا اوپن ریسٹور تا زم اوپن کمپنی فایل او دیز کی دا انٹر کانٹیننٹل کمپنی انتخابوم دا انٹر کانٹیننٹل اوپن. خا بل کار چکو اغا چشی دی رازم بیا ایڈٹ منو تا پریفرنسز تا رازم او دل دا کی اکاونٹنگ تا رازم او کمپنی پریفرنسز کی یوز اکاونٹ نمبر انتخابوم او سر کلاس هم فالوم په دې خاطر باندې چې موږ ته معلومات وشي چې د کوم بخش نه څومره پیسې موږ لاسته راوړي دي. نو کولی شو دوه طریق نه یو چارټ اف اکاونټ کې مشخص اکاونټ ته جوړ کړو او بل کلاس ته فعال کړو. په همدې شکل باندې راځم چیرته آیټمس ان انوینټری ته راځم. دلته یس کلیک کوم دیز کې دا انوینټری پرچیز آرډر دا هم فعال کوم ځکه موږ ته انوینټری هلته پکارېږي. صحیح شوه او هغه نه وروسته اوکې باندې کلیک کوم. بیا زمونږ او ستاسو دا سمه صفحه چې خلاص کړي دا ټول بندیږي. دا په دې خاطر کویک بوکس پروګرام بندیږي چې دا ټرایل ورژن دی او زمونږ کمپیوټر انټرنیټ سره وصل نه دی. که چیرې انټرنیټ سره وصل بیا نه بندیږي نو بیا راغلم کویک بوکس پروګرام د سر نه خلاصوم. دلته وګوره یو میسج ماته راکړه چې سمون اکسیډنټلی انپلګ د نیټورک. متوجه استاد کمپیوټر د نیټورک څخه انپلګ شوی دی. راغلم بیا اوپن ریسٹور نیکسٹ بیا مې خپل کمپنی واغستله انټر کانټینټل کابل اوپن. د دې وروسته بل کار چې کوو هغه چارټ اف اکاونټ دی. په چارټ اف اکاونټ کې کوم اکاونټونه چې موږ سره اضافه دي هغه ډیلیټ کوو. کوم اکاونټونه چې موږ ته ضرورت دی هغه جوړو. مثلا انکم اکاونټونه مصارفتي اکاونټونه. نو راغلم لیست تا چارټ اف اکاونټ باندې کلیک وکړو. دلته تاسو وګورئ موږ سره فوډ انوینټری په نامه باندې هغه د اکاونټ دا ډیلیټ کوم ته دامه ته نه پکاري. کنټرول ډی مې کلیک کړ. یس مې انتخاب کو. سکیورټی ډیپازټ مې ډیلیټ کو. امپلایز ټپس مې ډیلیټ کو. په همدې شکل باندې دا فوډ سیلز سری دام ډیلیټ کوم. زه خپل ځان نه اکاونټونه جوړوم ورته انکم لپاره. دوی په کاسټ اف ګډس سولډ کې فوډ پرچیزز په نامه باندې یو اکاونټ جوړ کړو. دا دی دا مرچن اکاونټ فیس دام لري کو او ریسټورنت سپلایز دا مې پریښودو. دا نور مصارفتي اکاونټونه دي زموږ ستاسو. مثلا انشورنس ایکسپنس دا زه ډیلیټ کوم لري کوم. دا ماته نه دي پکار. یونیفورمز دی ټلیفون ریپیرز دا شان دي. څه چل کوم اول خپل انکم اکاونټونه جوړوم. کوم سورس نه موږ اوایت ترلاسه کوو هغه د پر اکاونټونه جوړو. کنټرول ان کلیک کوم. دیز کې مې انکم انتخاب ټایپ د اکاونټ او کنټینیو مې کلیک کوم. نمبر کچيري مهم ویل کی مهم نه میل کی کچيري یو اداره کی نمبرینګ ضروری ویل کی کنه ضرورت نشته. زه چل کوم دا نمبر اوس ماته معلومات نشته چې انکم نمبر زموږ سمر مخکې تل دی. لازم اوپن ونډو باندې کلیک کوم. انکم اکاونټونه ګورم. چارټ اف اکاونټ باندې کلیک کوم. زما انکم اکاونټونه دلته شته. ما سره انکم اکاونټونه نشته دي. ګوري انکم د کاسټ اف ګډ سولډ نه مخکې دی. متوجه سی تاسو چارټ اف اکاونټ کې اول اسټ دی بیا لایبلټی دا بیا اونر ایکویټی دا بیا ریوینیو او ایکسپنس دی. یعنی د کاسټ اف ګډ سولډ نه مخکې انکم راځي زمونږه. نو څو ګورې دي نه کاسټ اف ګډ سولډ هغه اولی اکاونټ نمبر 5900 دی او هغه نو سبا 2000 دی. زه سلور دی زره نمبر ور کوم. نو څه کوم بیت راځم دلته بیا راغلم سره اډ نیو اکاونټ راغلم. نمبر څو ور کوم سلور دی زره فکس نمبر ور کوم. نو هغه نو سره نمبر ور کوم. زورتم چې زما انکم چې دی یو مسره رومز انکم دی انکم یا رومز بوکینګ انکم هغه انکم چې موږ د اتاقونو د بوکولو تاریخ نه لاسته راوړو. بیا سیو نیو باندې کلیک وکړو. بیا لیکم سلور دی زرو 200 یو بل انکم اکاونټ جوړوم په نوم د هالز بوکینګ انکم یا سرویسز او تور کې خو زه انکم صحیح راځي. اغه انکم چې مون د هالس بوکینګ د تاریخ نه لاس سره وړي. بیا سیو نیو باندې کلیک وکړو. سلو دې زرو سلور سوا بل زرا زم لیکم چې ریسټورانت ان بار انکم صحیح شو. بیا سیو نیو په دې شکل باندې سلو دې زرو شپږ سوا
فايف ستار هوټل کې نور خدمات مثلا جيم د جيم تا نه پیسې اخلي په دې شکل باندې مثلا سپا په نامه جاي مساج کېست مساج اغنم پیسې تا نه اخلي لانډري هم شته دغه پیسې مونږ نه اخلي صحیح ده د ټول د پاره مونږ اکاونټونه جوړو مثلا راځم لیکم چې جيم اینڈ سپا انکم په دې شکل باندې سیوینیو سلور در زراو اته سوا بل لیکم چې لانډري انکم هغه نه وروسته سیوینګ کلوز سلور دانې تقریبا موږ سره پنځه دانې انکم اکاونټونه شو رومز شو پکې هالز شو پکې او په همدې شکل باندې رسټورنټ او جیم دغه هالز اکاونټ نمبر چې دی لږ زره زیات شوی دی درې لکه دوه څلوېښت زره موږ لیکلی هغه اصلا سلور ډېر زره او دوه سوه دی دا څه چل کوم رایټ کلک کوم ایډیټ ته ځمه ورته دا یو صفر کم کا ورته بد معلومیږي سیو ان کلوز اوس صحیح شو ګوره یو ردیف کې راغی مصارفاتو بخش زمونږ صحیح دی مثلا ماشونه دي نور مصارفات دغه شته که ضرورت آینده کې به جوړو زمونږ هدف دا دی چې مونږ عواید څنګه خپله کنټرول کړو منظم سیستم ورته جوړ کړو بالکل هغه کې مونږ نیولو هغه جدا جدا جوړولی شو ته مشکل نشته دی دا کارم چې وکړو بانکي اکاونټونه باید مونږ خپل ځان ته جوړ کړو پیسې راځي چیرته راځي اول کې شیر ته راځي کې شیر نه بیا زی بانک ته کنټرول ان مې کلک کړو راغلم دلته مې بینک انتخاب کو کنټینیو مې انتخاب کو زه ورته چې یو اکاونټ جوړومه په نوم د کابل بانک صحیح شوه کابل بانک بیا راځم چیرته چارټ اف اکاونټ باندې کلک کوم زه ګورم چې زمونږ دا ایسټ تر کوم ځای پورې رسیدلی دی کرنټ ایسټ په نامه مونږ اکاونټ دلته چی نه لرو لرو نه لرو پنځلس زره دی دې ته نمبر ورکوم څوارلس زره راځم بیا چیرته اډ نیو اکاونټ ورته دې ته نمبر ورکوم څوارلس زره او کرنسی ورته څه انتخابوم افغانۍ دلته یو داشم ورکوم ایفن لیکم ځکه افغانۍ ډالر اکاونټ دی بیا سیوینیو انتخابوم او ورته چې څوارلس زره دوه سوه او نوم ورته ورکوم چې کابل بانک یو ایس ڈی اکاونټ ډالري اکاونټ او کرنسی ورته څه اخلم یو ایس ڈی انتخابوم سیوینیو انتخاب کو او په همدې شکل باندې څوارلس زره سلور سوا سوار لزرو کنا سوار لزرو سلور سوا یو کیش اکاونٹ جوڑو گا کیش اکاونٹ بس کیش اکاونٹ ایفین افغانی او پامدی شکل باندی سوار لزرو سوری سوار لزرو شپک سوا کیش اکاونٹ یو ایس ڈی او دل تا کرنسی سے انتخابو ڈالر انتخابو دانور کرنسی نے چیز اضافہ دی دام لرے کو مزو سیو ان کلوز بانی مکلیگو کو او راغلم چرته دلته نو انتخابم راځم دا اضافه کرنسی نه ختموم کمپنی مینو ته راغلم منیج کرنسی د کرنسی لیست کې دلته انکلود ان اکټیو باندې کلک وکړو کلک مې تلری کو او دا ډالر مې ان اکټیو کو ایرو مې ان اکټیو کړه او جاپانیزین مې ان اکټیو کړه دا مې ختم کړم دا دوه نه بس تي ومه ایکسچینج ریټ نو مشخص کوم کله چې کچیر ضرورت کیږي هغه لحظه ایکسچینج ریټ ګورم به اٹ کوم به کې دا مو شو زموږ استاد حساب معلوم شو کچيري نقد پیسې راځي افغاني دې تر راځي کډالري دې تر راځي کبان تم لګلا افغاني اکاونټ تم لګلا دې ته لېګو کډالري تم لګلا دې ته لېګو بل کار چې کوم مونږ زو لیست مینو ته ائټم لیست کې خپل ائټمونه جوړو صحیح ده لکه څنګه چې مونږ په چارټ اف اکاونټ کې روم په نامه باندې یو ائټم هغه جوړ کا اکاونټ جوړ کو هالز په نامه بل جوړ کو اوس دلته مکم مینا اکاونټونه جوړو خو بیا ور سره سب اکاونټونه جوړو مثلا رومز کې مونږ سره څو قسمه اتاقونه دي شماره یې چی ده دا شنه مشخص کو ائټم لیست راغلم رائټ کلک مې کو نیو مې انتخاب کو یا کنټرول ان مې کلک کو دلته اتاقونه چې مونږ جوړو په دوه قسمه دي ام په سرویس کې جوړولې شو ام په انوینټری پارت کې جوړولې شو کچیر مون په سرویس کې جوړ کو یو مشکل بیا پاغه کې شتره مشکل دا دی چې کچیر مانه سو پښتنو کې چاله سو تا خو نمون خالی لرو دا معلومات مون نشو ور کولای مثلا ما سره سویټو تا خالی شته کنه شته دی سنگل روم تا خشته کنه شته نو دا کار به مون نشو کولای دا جواب نشو ور کولای ها کولای شو اکسل کې ځان سره لیس جوړ کو دا ما طریق نه جواب ورکو کویک بوکس نه جواب نشو ور کولای خو کچیر به انوینټری پارت واخلو بیا دا کار کول شو دوه مثالونه باندې کار کوم راغلم اول
دلته می سرویس ټایپ واغستم نوم یو تور کو رومز بوکینګ سرویسز یا روم یا رومز فرق نه کوي روم یو تور واغستم او د خپل مین ائټم د سب ائټم نه انتخابو یونټ اف میزرمنټ هم ته نه انتخابو ما او همدغه ټیکس کاپی کوم د ډسکرپشن کې اډ کوم ریډ کیچ نه لیکو ځکه کله دا قیمت زیاتیږي او کمیږي دا خو مین انوان دته خو بیخنه لیکو او په اکاونټ کې څه انتخابو رومز بوکینګ انکم انتخابو ورته او بیا نیکسټ باندې کلیک کوم اوس ما سره څو قسمه تاکونه دي یو ما سره سنگل روم دی صحیح شوه دا سب اکاونټ چی شي دی د روم شپږی د ته هم یونټ اف میزرمنټ چین انتخابوم دا هم مین په سب اکاونټ کې مین اکاونټ دی او همدغه معلومات کاپی کوم دلته پیسټ کوم ریډ کې چین لیکم اکاونټ تیار انتخاب شوی ورته بیا ورستا نیکس بیا راځم ته چې ډبل روم او باندې شکل دام سب ائټم د چی شي دی د روم بوکینګ ڈسکرپشن کی امداد کاپی کوم پیسٹ کوم دیکھی گوتی نو ہم بیا نیکس کلک کوم بیا اور تم چی سویٹ روم امداد میں کاپی کو دلتا میں پیسٹ کو او سب آئیٹم کی دام نو آگا سو نو شانو بھی گوتی نو بیا نیکس پانے کلک کوم بیا رازم سو چل کم اس دا سنگل روم ڈابل روم دا ٹول من سکو مشخص کوئی سو دانی سنگل روم لرو سو ڈابل روم لرو سو سویٹ لرو منگا نو رازم لکم چھے روم نمبر ون اتاق نمبر لری کنے لری صحیح شوا روم نمبر ون دا سنگل روم دے کھو ڈابل روم دے دا چھے دے منگ سر سنگل روم مشتا ڈابل روم مشتا دا گا روم نمبر ون چھے دے دا مربوط دے چی شکی گی سنگل روم دے کھو ڈابل روم دے زورتم چھے دا مربوط دے سنگل روم کی گی خواہ امداغ معلوماتی بیا کپی کو مدل ڈسکرپشن کم پیسٹ کوم اس یونٹ آف میزرمنٹ مشخص کو ورتا یو کس یو اتاق ترازی سلیر ساتا کی مطلب آگا کچی دو وقت تیر کی نن مثلا دا غرمی نسبا غرمی پوری یا دولس بجو پوری دی اورز مکمل چارج کی گیور باندی صحیح دا دو رزی پاس آس باندی سلیر ساتا نو دل تراغم یونٹ آف میزرمنٹ کمی سنگل یونٹ آف میزرمنٹ پی واغستو اگا نروس تا ٹائم بی واغستو او دل تن مرتویل چی یونٹ آف میزرمنٹ زمون چی دیده دا پارا یو ڈے دا کہ یو رس یو تخت مثلا بوکی گی دو سلی طریق نا دوزار مثلا کہ لس رسی صرف دا غاقی کی یونٹ آف میزرمنٹ کی لس ہولی کا خپلا دا کوانٹیٹی کی لس ہولی کا خپلا قیمت معلوم ہی دیتا بیا فینش ریڈ کی بیا چھے نلی کو ریڈ بام دسی پر دی او دلتا دا اکاونٹ چھے انتخاب شوی ماغا سی دی بیا نیکس میں کلک کو راغم دا روم نمبر ٹو میں ہولی کو اور تم دا دا چیش مربوط کی گی دا مربوط دو سنگل روم دا دوی متاق هم چې دی شماره دو متاق دا هم مربوط دو سنگل روم کی خبر ورستلی دلته من دا پیسټ کو او بیا غن روسا یونټ اف میزرمنټ هم انتخاب شو نیکس می کلک کو بیا راغلم ټول لس اتاق د فکر وکم سره یو رستورانت دی هوټل دی لس اتاق دی من سره دا می انتخاب کو دیز کی متصور تو دا هم مربوط دو سنگل روم کی یونټ اف میزرمنټ معلوم دی ڈسکرپشن کې من دا ورته ولیکو ریټ چې نه لیکم بم دې شکل سنورو متا دا منگل تولی کو یونٹ آف میزرمنٹ شیشو او دیزی کی من دا واغستا دا سنورو تا قچی دیز مون سرا مربوط چی کی گی سنگل روم کی گی ڈبل روم ترازو بیارا غنو تیمو تولی کو چی روم نمبر فائف دا سب آئیتم دا چی کی گی ڈبل روم کی گی یونٹ آف میزرمنٹ معلوم دے او دل تراغن فائف مولی کو بیا می نیکس کلک کو پاندی شکل باندی شمارا شاش اس شپگن نمبر شما سرا او دام دو ڈبل روم مربوط کی گی او دلتا میں دا پیسٹ کو شش مولی کو او ریٹ کی میں چیش بیا انہ لی کو بیا میں نیکس کلک کو بیا راغلم روم نمبر وو او دام میں سب آئیٹم دو چی انتخاب کو دو ڈبل روم یونٹ آف میزرمنٹ کی میں داو آغستو او دلتا میں بیا روم نمبر سو انہ لی کو ریٹ کی بیا چی انہ لی کم بیا نیکس روم نمبر آتو ٹول من سر لسو تاقہ دی دوائی چی دی سویٹ تی دا نور سنگل و ڈبل دی من سر دلتا میں ہم سے چلو کو دا میں مربوط دو ڈبل روم کو نیکسٹ اس رازو روم نمبر نائن چھے دے دا مربوط دو سویٹ کی گی سویٹ روم تر آگلو یونٹ آف میزرمنٹ میں دلتا بیا ڈے واغستو ڈسکرپشن کی روم نمبر نائن ملی کو بیا میں نیکس کلک کو روم نمبر ٹین
او دا هم سب آیټم می د چی واغستو د سویټ می واغستو یونټ اف میزرمنټ کې دی دلته می هم 10 ولیکو او ریټ کې چینه لیکم هغه نرسته اوکی او تاقون حساب زمونږ جوړ شو که سل اتاق سل داسې هغه به جوړوی ورته که لسی هر څومره چې جوړوی ورته راځو حالس ته بیا می کنټرول ان کلیک کو سرویس ته راغلم دیزی کی رازم لیکم چاول هالز بوکنگ سرویسز دامن تو لیکو یا هال بوکنگ سرویسز دا خپل مین آیټم دی یونٹ آف میزرمنٹ چی ورته نه انتخابوم همدا می کاپی کو او دلته می پیسټ کو او دیزی کی اکاونټ چی انتخابوم ورته انکم اکاونټ هالز بوکنگ انکم انتخابوم ورته صحیح شوه بیا می نیکس کلیک کو اوس څه چل کوم د ده لاندې چې کوم حالونه موږ سره دي مثلا کابل وی آی پی حال دی موږ سره وی آی پی حال دی که نه دی دا سب آیټم د حال شو یونټ آف میزرمنټ ایچ انتخابوم مثلا هر دفعه چې څوک حال بک کوي دونه پیسې به موږ ته راکوي نیکس می انتخاب کو ایچ می ورته واغستو فینش ډسکرپشن کې می همدغه کاپی کو دلته می پیسټ کو ریټ کې چینه لیکو بیا می نیکس کلیک کو بل موږ سره کم یو دی کندهار حال دی پکې او دا هم زمونږ د حال بوکینګ سرویس مربوط کیږي او دلته می هم ایچ واغسته ورته ډسکرپشن کې می همدا کاپی کو پیسټ می کو او په همدې شکل موږ سره اخیری بل حال چې دی په نوم د بامیان یادیږي بام یان حال او دا هم سب آیټم د حال بوکینګ شو یونٹ آف میزرمنٹ کی ایچ ڈسکرپشن کے ممدا کاپی کو دلتا میں پیسٹ کو اغن رستا اوکے سپیلنگ چیک دے دا ٹھول اگنور کو ما پا خبر ورہ سی دری ٹھول سرویس آئیٹم انہوں بتا سو دا سی ریکارڈ کا ہوئی بل منگا کستا سو پیا دی مثلا دا ریسٹورنٹ نا دا سپانا دین ہم آوائید لاستے رڑو اغن ہم تا سو دا سی ری گئی آئیٹم انہوں بجوڑے مار تا سو دا نجوڑ پرسا کا وقت زائی کی پدی بل مسئلہ رازو مشتریان تا فکر وکړه ما سره درې مشتریان دي مثلا کانٹینٹل ته چې راځي ټول دولتي ادارات راځي زیاتره خارجي میلمانه مشته دولتي ادارات ته مازو هغه به ټول تاسو په مشتریانو کې رسوي راځم چې چل مې کسٹمر سنټر ته راغوم کنټرول ان مې کلیک کو ته یو مشتری رسوم په نوم د چی شری ته چې ایم او اف ای منیسټری اف فارن افیر وزارت خارجه اوپننګ بیلنس کې چی نه لیکم او دلته دا ډیټم چې یو انتخابومه کمپنی لیک نو لیکم منیسټری اف فارن افیرز دا مته لیکو نو جاب ټایټل دا شان پر خو ټلیفون شماره دا شان مهم دی ور معلومات به مکمل لیکي اغه نرسته می اوکی کلیک یو دنه ما سره جوړ شو بیا می کنټرول ان کلیک کو راغلم بل او ټیم چې ما سره دی منیسټری اف هایر ایجوکیشن راغلم دیز کی متولی کی چې منیسټری اف منیسٹری آف ہائر ایجوکیشن دا مشخص کوي ایجوکیشن بل دیو کس نوم لیکم فکر وکړه چې یو کس راغی موږ سره غم موږ خدمات اخلي کنټرول ان می کلیک کو کس نوم چیرې عمر کې چې جان سمیت یو خارجی دی جان سمیت نوم دی بکی د کوم کمپنی نمائندگی کوي کنه کې کمپنی نیم ناٹ اپلیکیبل لیکم ورته نور معلومات به مکمل تاسو لیکي اوکی می کلیک دا درې کس دی موږ سره خدمات زمونږ خدماتو نه استفاده کوي د ټول کرنسی چې ده افغانۍ ده کول شي یو کرنسی بدل کړي ډالر ته واخلي دا کار مو شو بل خبره د کلاس ته راځو چیر ته لیست راځو مونږ دلته کلاس فالو کنه کلاس ټریکینګ کلاس م جوړو کچیر غواړی تاسو په دې باندې پوه شئ چې خپل اوایت د کلاس تاریخ نو مشخص کړئ کول شي دا کار وکړل ته نو زه راځم اول دروند پر کلاس جوړوم کنټرول ان می کلیک راځم ترتم چې رومز په نامه باندې څه چل کوم رومز یو کلاس جوړوم رومز بوکینګ په نامه باندې یا رومز بوکډ او نیکس کلیک کوم بل مثلا سنگل روم راځم سنگل رومز بوکډ دا چې دی سب کلاس د چی انتخابوم د دې انتخابوم بیا نیکس کلیک کوم بیا لیکم ډبل رومز بوکډ بیا راځم دا هم د دې سب کلاس انتخابوم بیا لیکم چې سویټ روم بوکډ او هغه نرسته دا هم سب کلاس د انتخابوم بیا څه چل کوم مثلا مونږ د حال انکم په نام باندې هم پیسې لرو کنه راځم چې هالز
بوكت او هغه نرسته بیا اوکی باندې کلیک کوم نور شي نشته مون سره مونږ جوړ کړی نه کی هغه تاسو هغه کولای شي کچيري تنا دا حال سرو مخلي ام سيدا او کچيري جدا جدا جوړوي هم مشکل نشته دي نو زه راغوم څه چلو کوم فکر وکي چې مشتری راغی مونږ څخه خدمات واغستلو وزارت خارجي مونږ ته یو لس نفر ملمان راغلي کلو سلور نفر سنگل روم سلور نفر ډبل روم دو نفر سویټ واغست دا پیسې چارج کوو باندې دولتي ادارات خو زیاتره پیسې چې نقد نه مثلا قرض بیا انوایس لګي پیسې درکې راځم چې ته تم کریټ انوایس انوایس جوړم انوایس چا ته جوړه جان سمیت ته تم نه منیسټری اف فارن افیر ته ها انوایس د چی شي جوړه دلته ائټم کې براش ورته شروع را زه تقریبا روم 5 روم نمبر 1 مو ته ورکو لاندې راځم دی زینم دلته څه چل کوم لاندې راځم دا انتخابونه تم چی روم 1 او په دې شکل باندې روم 2 مو ته ورکو دوه دانې سنگل دوه ډبل یو دانه سویټ بل روم نمبر 5 او په دې شکل روم نمبر 6 او په دې شکل باندې روم نمبر 9 چې دا سویټ تاسو پوښی په خبر باندې دا هو تاسو نه مونږ ته ورکړو ها سویر ساتو د پاره یو ورځ د پاره ګوري دلته یونټ اف میزرمنټ چی دی ډی دی کچیری دوه ورځې درې ورځې پاتې شي صرف تاسو دا کوانټیټی بدل کړئ او تم دوه ورځې د پاره پاتې شو کچیری یو ورځ انتخابونه ته ها ریټ شي دی ګور ریټ په دې خاطر ما تاسو ولې چې مکمل مې مشخص کوي چې بیا کم زیات کیږي دلته خلک تیار معلوم شي او تم چې دا سنگل روم چې دی دانا سلور زر روپی صحیح شوه دام سلور زر روپی دی سنگل روم دی کنه دا ډبل چې دی پشپک زر زکه چې دو نفر په اتاق کې ځایي دا پشپک زر روپی شو او دا بل تم چې په 8000 روپی دی سویټ دی مکمل 100 روپی شوه 8000 روپی کچیر ته ټاکس هم په چارج کې مثلا ټول 5 سٹار هوټلونه آیرلند کمپنیا نه ټيلي کمیونیکیشن کمپنی لس فیصد مالیه به دولت تورکی که غواړی چې مثلا مالی سیستم ورته فعال کی مشکل نشته راځه ایډیټ مینو ته پریفرنسز تراشه الدا سل ټاکس ائټم فعال کوړه صحیح شپه او کني فعال کیم مستقبل خو خدای زه څه چل کوم زه تم چې بس اندغه معلومات اوس په کلاس تل مشخص کوي ورته ها دا دغه بوکینګ تاسو کړی مثلا دا یو ترانزیکشن دا مربوط شي کی سنگل روم کی دا مربوط دو سنگل روم کیږي دا مربوط چې کیږي ډبل روم کیږي دا مربوط چې کیږي دا هم ډبل روم کیږي او په دې شکل باندې دا سویټ موږ سره پوښ په خبر باندې اغه نرستا سیوین کلوز باندې کلیک کوم نو 8000 روپے زمونږ وزارت خارجه قرضه راشو سبا پیسې راوړلې نیو ترانزیکشن تراشم راغلم ریسیو پیمنٹ پیسې راغلې بالکل راغلې چا طرف اند پیسې تر لاسه کړې د منیسټری اف فارن افیرز څخه خامہ ته 8000 روپے بالکل دا د دې کی د ریفرنس نمبر کې بس چل کوي د دې کی تاسو هغه انوایس نمبر لیکه آی ان وی نمبر مته ولیکو یو انوایس نمبر اول چې موږ جوړ کړل دا ګورل ته لیکم سر نمبر په شکل د کیش په شکل د کیش در کې پیسې کنا کومه طریقه مشته مثلا بینک ترانسفر هم کولای شي دلته هغه وته کی صحیح شو دلته بل میتود جوړ کړم چې بینک ترانسفر مټولیکو صحیح شو پېمنت میتود ټایپ کوم دلته څه چل واغسل ته وګور چې دلته شته کنه شته دی ادر من انتخاب کو پکې اوکی می کلیک صحیح شو نو دلته ما چې انتخاب کو بینک ترانسفر من انتخاب کو ډن من انتخاب کو ته بس سیو ان کلوز دا پیسې من تر اخلي ورسېل په خبر باندې په دې شکل فکر وکړي چې دغه منیسټری اف هایر ایجوکیشن موږ څخه دوه نه حالونه درې حاله وکړو برنامه دردل سیمینارونو نو راځم چیرته انوایس سره علم انوایس ته چراغ لمه منیسټری اف هایر ایجوکیشن انتخاب ائټم کې زور تم چی بامیان حال ام دغه یو یدن انتخاب نو اول چي د مسره بامیان دی اور پسې بل مسره چي دی کابل حال دی بل چي د مسره قندار حال دی یو یو ورځ د پاره کچيري دوه ورځ درې ورځ د پاره دا کوانټیټي ورته زیاته کوي ها دته پیسې سمره به مثلا د بامیان ورته مشه دا 40000 روپے به سو شل زر روپی د کابل وی آی پی مثلا ورته چې د 1500 روپی وي او د بل 500 روپی وي مکمل یو لګ روپی شو
اغه نروستا سيف ان كلوز مكليك سيف ان كلوز ر كليك ما كلاس نه مشخص کړو ته بالکل کلاس مشخص کوم ګوري کلاس ډیر مهم موضوع ده دا ورته هم دو ټولز هالز مربوط کیږي کچیر غواړ جدا جدا معلوم کی چې کوم حال نقصونو پیسې تاسو سره وړي دام کول شي ضرورت هم شنه هالز سيف ان كلوز مكليك سپیلنګ چیک درته دا اګنور کا خبر خلاص دا پیسې دم تر لاس کړی راځه ریسیو پیمنٹ ریسیو پیمنٹ چې راغلی دې سړی مونته پیسې راغلی په شکل د کیش د کم انوایس نمبر آی ان وی نمبر 2 مګم پوره پیسې رانکړې به ورور وخت لهنه د 500 روپے وخت به نور ګورو سره صحیح شو 500 500 نور څه شوی پاتې شوی باندې ته ګوري دا پاتې دي 500 ادوانس کې مې رسول صحیح ادوانس م کاغه کوي مشکل نشته دی بل مثال ادوانس وکاو صحیح شو دا به پوره وخت لمزا دا به پوره وخت لم ادوانس به مارکم دی صحیح شو سیوینګ کوس پوره نوار سره اوس دغه بل جان سمیت راغله دی د متاقونه ونیول یو تاقې نیولې د درې ورځو لپاره خو یو 500 روپے مونږ ادوانس کې راکړي چې دا سر وخت به اخر کې حساب وو صحیح شو جان سمیت راغی بالکل راغی اول دین مونږه ادوانس کې پیسې واس نوم خموره سورته نو لازم دین مخ کې شیدا غو کې ادوانس پیسې راکړي لازم نیو ترانزیکشن ته ریسیو پیمنٹ کوره ادوانس پیسې د سی برسه وای ریسیو پیمنٹ د چانل ریسیو پیمنٹ کو جان سمیت 100 روپے د ریسیو پیمنٹ کو سلور ضرور پای صحیح شو په شکل د کیش بالکل ګوره دلته بیا ماته وای لیو د کریډټ ټو بی یوز لیټر بالکل دا پیسې آینده کې د سره زما سی وکوم سیو ان کلوز می کلیک کو اوکے می کلیک کو جان سمیت په موږ باندې 100 روپے دي سلور ضرور پای جان سمیت چې دی موږ سره تقریبا درې ورځې تیرې کړې اوس مرته انوایس جوړ کو صحیح شو انوایس جوړ کین جان سمیت ولې چې زما انوایس راکا راغوندل تماتل چې جان سمیت چې دی ما سره تقریبا دغه ډبل روم چې سنگل روم یا ډبل روم نیولې ډبل قیم پیسې زیات دي کوم وتا روم نمبر 5 د 100 ورځو لپاره د درې ورځو په چې پیسې لږ زیات شي د دې ورځو 100 روپے کیږي شپږ زر روپے کیږي صحیح شو د درې ورځو اتل زر روپے کیږي کلاس وته انتخاب بالکل رومز بوکینګ کم رومز دی ډبل لای بګي اغه نرستا سیون کلوز ګور کله چې تاسو د یو مشتری په هیستوري کې اډوانس موجود وسی که منفی وسی که مثبت وسی یو میسج راکړي ما ته وی اویلیبل کریډټس د دې سری په هیستوري کې اویلیبل کریډټس ته ډیسکس ټو من هاز اویلیبل کریډټس دټ کین بی اپلای ټو دس انوایس اویلیبل کریډټس ته چې مونږ کولی شو هغه په انوایس باندې تطبیق کو دې سره حل فصل کو ته غواړی دا کار وکمږه یس ورته وایم یس یس من انتخاب کو ګوره ماته اویلیبل د دې پیسې ټول 100 روپے کېږي اماوندو اتل زرا کریډټس یو 100 روپے مخکې نه د پاتې دي نو بیلانس د تا ته 100 روپے دنه واخلي 2000 روپے زه ته بالکل سړي ډن انتخاب کا نو 100 ګوره د سړي باندې ما 100 روپے پاتې شوي نو ماته ویل چورو مونږ د حسابي را کا چې ما 100 روپے تاسو باندې 100 روپے په ما باندې کې مونږ ورته چورو اته 100 د مخکې را کړې شپږ سره 100 100 د مخکې را کړې نو ټول 3000 روپے کېږي نو ته ماته 4000 روپے راک نو دا چې اوس ماته پیسې راکې عزت پیسې اخلم زیات پیسې هم نشم اخستای ګوره سیستم خپل ته مناسب کوي ریسیو پیمنٹ راغلم ورته مشه ورور د کس نه 100 روپے 100 روپے قرض راي دا کس مو نه ماته 4000 روپے اصلا اوریجنل اماونت 3000 روپے اماونت اوس 4000 روپے استاد په باندې کې ورته بالکل صحیح دغه پیسې ماته دی په شکل د کیش راکړي دا د کم انوایس نمبر دی صحیح اغه نرستا سیو ان کلوز پوښتنه په خبر باندې په دې شکل باندې تاسو خپل سیستم مخ کې وړي اوس که چیرې موږ ریپورت قتل غواړو صحیح ده ریپورت قتل غواړو راځو ریپورت یو کس ول اجتماع ته د اوایدو راپور راکړو صحیح ده چې څومره اوایډ مال استره وړي یو خدا طریقه ده چې کمپنۍ ته راشي فاینانشل ته پروفیټ اند لاس ټندر باندې کلګو کې ټول ماته وای تا شپږ سلو زر روپے دوه تا کون تر لاسه کړی دي او یو لګ روپے دي د حال نه تر لاسه کړی دي پچا باندې زمون پیسې شته دي راځه ریپورت ته کمپنی فاینانشل ته بیلنس شیټ سټنډر ترازه اکاؤنٹ ریسیول چیر تخې مونږ ته په بیلنس شیټ کې خې مونږ سره اکاؤنٹ پیبل چیر تخې په بیلنس شیټ کې ګورې ما ته وایي چې ترو سٹاپ اچا باندې پیسې نشه ګور کرنٹ اسټ کې ما سره صرف ان ډیپوزټ فند نور نشته او دلته دغه غم آل انتخابوم چې ټول معلوم شي ما ته آل انتخاب کو هیڅ چا باندې نظم پیسې شته نه په ما باندې چا پیسې شته
دا پیسې ان ډیپوزټ فند ته تللی دي کنه راځم بیرته دې نه بینکینګ ته میک ډیپوزټ دا ټول پیسې ته هم ډیپوزټ کا چیشته ډیپوزټ کا دا خوراغلی کیش اکاونټ ته چیرته راغلی کیش اکاونټ افغانی ته راغلی ځکه افغانی دي ټوله هغه نرسته سیوین کلوز می کلیک کو پیسې ټول چیرته راغلی کیش اکاونټ افغانی ته ان ډیپوزټ فند ختم شو اوس دا پیسې ما ټول ولېګلې بانک ته ولېګلې پیسې واخلی بانک کې واچې ورو راغلم چیرته بینکینګ ته ترانسفر فند په کوم تاریخ په همدې تاریخ باندې چی شي کې ترانسفر فند فرام کیش اکاونټ افغانی ټو کیش اکاونټ کابل بانک افغانی یو لکه شپږ سل زر روپۍ دلته شته په دې کې صفر دوی تم دا ټول کرنسی چی ترانسفر کوو افغانی او تم ټول ترانسفر کوو یو لکه شپږ سل زر روپۍ میمو کې فند ترانسفر لیکل تیار لیکل شوی دی سیو ان کلوز کلاس مشخص کې کنه مشخص کې دي لپاره زه تم دي لپاره کلاس مشخص کول ضرورت نشته لري سیو ان کلوز سیو ان کلوز اوس وګوري ټول پیسې زموږ چیرته راغلي کابل بانک کې شیر سره یو روپۍ نشته ده حساب ټول معلوم نه مشکل نشته لري ګوري دلته زه څه چل کوم راغون دلته دغه وزارت خارجه په نظر کې نیسو دته مونږ د زمونږ څخه بعضې خدمات ترلاسه کړو څه شي خدمات ترلاسه کړو د څه شي خدمات ترلاسه کړو بامیان حال یې نیولی و کابل یې نیولی و او کندهار یې نیولی پیسې زیات چې ښه دی دا شل زر روپۍ دی بامیان دا تقریبا دیر زر روپۍ دی او دا پنځوس زر روپۍ دی یو لک روپۍ شو ټول صحیح شوه سیو ان کلوز مې کلیک کړو کلاس مشخص دی نه کلاس مشخص کړو دلته دا ورته چې ټول هال بوکینګ په نام کلاس سره مونږ لینک کوو مربوط دی کلاس کې سیو ان کلوز اگنور آل اگنور آل خبره پوه شوې اوس که چیرې ته وایې چې ما ته پیسې راکړې مکمل پیسې را نه کړې دا خو زما قرضه شو یو لک روپۍ خو پیسې مې چې ترلاسه کړې هغه کې یو څه پیسې کمې وې څه چل به کوو راځو بدل ته مثلا ریسیف پیمنټ را راغلو ریسیف پیمنټ صحیح ده پیسې مې چانه ترلاسه کړې د وزارت خارجه څخه په شکل د څه شي بینک ترانسفر دلته به بینک ترانسفر ته واخلئ صحیح شوه اوکې مې کلیک کړه خا دا د کوم انوایس نمبر دی 100 روپۍ تا هغه پیمنٹ دی کړه دی بانتا یو لک روپۍ نو مثال ته وایم 90000 روپۍ 10000 روپۍ نو فکر وکړه مثال ته په مالیه کې لاړلې دلته څو ګورې دلته ماته وای دا نور 10000 روپۍ چی شي دي دا خو اصلا مونږ کولې شو انوایس کې هم مشخص کو پوښ خبر باندې انوایس کې خپل حالت منفي کولې شو چې دا مونږ نه مالیه کټ کیږي خو کچیر تا دا کار حالت نه کړی دلته مونږ کولای شي خبر نشته ده دلته څنګه کیږي مثال ته مو دا ټول 10000 روپۍ کټ کړی دي دلته به ته لیو دیس از ان انډر پیمنٹ انتخاب دلته بس انتخاب رائټ اف دا ایکسترا اماونت دا به انتخاب خبر ورسېدلې هغه نرسته سیو ان کلوز رائټ اف اکاونټ به جوړ کړي دلته بس رقم اکاونټ جوړي دلته به راځي یو ایکسپنس اکاونټ به جوړ کړي خبره پوه شوې ایکسپنس اکاونټ به جوړ کړي ټایپ چې شي دي مثلا ټاکس مې ته انتخاب صحیح شوه ټاکس مې ته انکم ټاکس مثال په تور باندې انکم ټاکس دا نوم مې ورته ورکړه چې څه رقم نوم ورکې ورکو تا نمبر ما ته معلوم نه دي چې ایکسپنس کوم ځای پورې مونږ مخکې تللی دی هغه نرسته سیو ان کلوز کلاس چې مشخص کې ورته نه نه مشخص کوم مصارفات ته پر مونږ کلاس نه دي جوړ کړای صحیح شوه سیو ان کلوز save anyway نو څو غوري انوایس زمونږ 100 روپۍ یو پیسې 100 راغلي مونږ ته 10000 روپۍ زمونږ نور په مصارفات کې حساب شوې دي چې هغه په بی آر ټی کې حساب دی هغه په هر څه کې حساب غست خپل خو خدا خدا خو ما سي مثال ته درک انکم ټاکس مې تولې کو تی خپل جوړ کچار نو متور کې اوس کې چیرې راشم ریپورت ته کمپني فاینانشل ته دلته چیرې مونږ راشو چیرته پروفیت اند لاس ته ما ته ورور تاسو پک سره 1000 روپۍ د روم څخه ترلاسه کړې دي 2 لک روپۍ د حال څخه
ټول دوله کوش پک سلوی هزار کیگی خو لز روپی نوری چی دیستا مسارفات مشتری انکم ٹاکس دی فیل انتاس روپی سو روپی دی دوله کو شپک دی زر روپی اصلا دوله کوش پک سلوی هزار روپی که دلی اواید خوستا دوله کوش پک سلوی هزار روپی که دلی ولی دا دوله کوش پک دیر زر روپی دی لز روپی نور مانا انکم ٹاکس کرد شوی دی زمان گستاس مسارفاتو که رازی که نرازی خبر ورسی دلی په دې شکل وتا سو کوي اوس کچیر ما نه سو ریپورت غواړي په اساس ته کلاس ما ته وینا ته ما ته مشخص کورو چې د سنگل روم نه ډبل روم نه د هرې نه جدا جدا څومره پیسې موږ لاس ته راوړي صحیح ده لاړ به شي ریپورت ته ریپورت ته چې راغلی کمپنی فاینانشل ته دې چې وګوري پرافیټ اند لاس بای کلاس یو کمانډ موږ سره په دې به کلیک وکړي چې په دې د کلیک وکړو دلته زه آل انتخابوم چې انتخابوم آل به انتخاب کړو اوس وګوره ما ته وایي وروره ستا ټول عواید چې دي ټول عواید د ټول اوای چې تقریبا ټول اوای دو تاخونو چې دي دو تاخونو رومز بوکینګ انکم ستا ټول چې دي شپږ سل لک زر روپۍ دي هالز بوکینګ انکم چې دي ستا سودی د شپږ سل لک زر روپۍ د کوم تاخونو دي تقریبا ډیر زر روپۍ ستا یس منتخب ډیر زر روپۍ ستا ډبل روم نه ترلاسه کړي اته زر روپۍ تا سنگل روم نه ترلاسه کړي اته زر روپۍ نور د سویټ تا خون تا ترلاسه کړي ټول سو روپۍ شپې او دا دوه لکه روپۍ چې دي دا دوه لکه روپۍ چې مونږ یو دانه امغه حال په نامه کلاس جوړ کړو نو ځکه ټول مونږ تم یو ذکر اوسې دي کچیر ته کابل وی آی پی او دا جدا جدا کلاسونه جوړ کړي بیا جدا جدا ته تخیله کړي سنگل او ډبل روم سره مصارفات زمونږ شته مصارفات خاص مصارفات نه فقط لس زر روپۍ انکم ټاکس دي د کارمندانو معاش ته ورکو نور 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 شیان ټول مشخص کړه دلته راځي څه مطلب کوم ځینه خو هغه هلته مې موکې ته ولیکه اوس خو ماته صرف وایي چې دا ستا انکم ټاکس دی هلته به لیکې مې موکې به لیکې ورته شي دونه روپۍ کمې شوې هلته که ستاسو په یاد وي کله چې به مونږ ریسیف پیمنټ کوله ریسیف پیمنټ هم کوله دی ځکه صحیح شوه مثال دغلته مونږ ته میمو په نامه یو کمانډ ویلیکه ورسره صحیح ده ورس دل په خبر باندې نو په دې شکل باندې تاسو کولای شئ د منظم سیستم جوړ کړئ د هوټل د پریو شبل مان پاتې شو غواړم هغه باندې زر خبرې وکړم ډیر وخت نه ځای کوم صحیح شو لسته په وخت نیسی هغه دا د ګورې چې اوس کچې د مان څوک پښتنو کې شاله ما ته وخه اس کوم تاخونه ستا خالی دي زه مجبور اکسل کې بل پروګرام کې اکسل کې ځان د شیټ جوړ کوم ته چې دا خالی دي دا هغه شوه دي نو دې لپاره کچې زه غواړم چې دا کار وکړم نو لیس کې آیټم لیس کې پزای د سرویس آیټم به موږ چې جوړ کو نیو ترې شو دلته انوینټری پارت کې اخلو دا تاسو ته سوال جوړیږي چې استاد او تاخ څنګه موږ انوینټری پارت کې اخلو انوینټری پارت هغه شیان ټول کې چې موږ اخلو دوباره بیرته خرڅو نو څه چل کومه په دې خاطر باندې چې ما ته دا ټول شیان پکاري ګالتا چې شي کېږي پکاريږي دا چارټ اف اکاونټ هم پکاريږي ماته چې ما جوړ کړی دی صحیح کلاس هم پکاريږي ماته نو زه دا لیستونه اکسپورت کوم بل کمپنی فایل عاجل جوړوم هغه کې بیرته امپورت کوم په هغه باندې تاسو ته کار کوم راځم فایل ته راغلم یوټیلیټی ته راغلم ورته چې اکسپورت چی شي اکسپورت لیست ټو آی آی فایل چی شي لیست چارټ اف اکاونټ غواړم وروره کسٹمر نیم ماته پکار دی لیست ماته پکار دی ښه بل چی پکار دی آیټم ته پکار دی آیټم جوړوم کلاس مه پکار دی ځکه هغه آیټم چې ما جوړ کړی هغه صحیح نه دی بیا ته بدلوم اوکې مې کلیک کړ چیر دا ڈسٹاپ نام ڈسٹاپ تے کوم ایکسپورٹ کوم پنوں دے لسٹ او سیو می کلک اوکے می کلک دا کمپنی خپل کلوز کوم کلوز کمپنی تے راغلو کوئک بک سر نخلاصو ما اواجل یو کمپنی جوړوم بلا راغلم فائل تا نیو کمپنی می واغس دلتا فور مائی سیلف می انتخاب کو سٹارٹ سیٹ اپ می انتخاب کو دیز کی می تو ویل چھ sign in 7 days okay بیا intercontinental لکھما خودلتا PK لکھم پاکستان صحیح شوا intercontinental hotel پاکستان PK مطلب یا داخل extension چھتی PC پنامو پاکستان continental پنامو باندی خو خیر مادانو مطور کو industry کی چھے انتخاب ہوما restaurant انتخاب ہوما او business type کی میں sole proprietorship email کی مخبل email مطور کو نور معلومات نه لیکم فقط کریډ کمپنی باندې کلیک وکړه چې زر دا کار ختم شي بل کار چې کوم مرزما ایډیټ مې ته زر هغه کرنسی شیان هم جوړوم بیا ته ورته اسکیپ مې کلیک کړ
راغلم کرنسی به رډاله پر دمزه که اوس کرنسی چینج کوم کویک بوکس بیا کلوز کیږي بیا سر ناراضی راځم چیرته فایل تراغلم یوټیلیټی تراغلم امپورټ تراغلم آی اف فایل من انتخاب کو اوکی می کلک او امپورټ متوویل چی شی امپورټ کای لیست امپورټ کوم هغه نرسته می اوپن کلک هغه لیست به مکمل څه شي دلته امپورټ بشي کلوز بیا راځم کویک بوکس پروگرام کلاس هم ځکه هغه کلوز شو کویک بوکس کمپنی فایل زموږ بیا راغلم اوپن ته نیکسٹ میں انتخاب کو کمپنی زموږ چیرته ده سی ڈرائیو کې سی ڈرائیو کې چیرته ده یوزرز کې پبلک پبلک ڈاکومنٹ انٹیوٹ کویک بوکس کمپنی فایل او دلته انٹر کانٹینٹل پی کے انتخاب ہوما پاکستان خو یو کار بلم کوم زم ایڈیٹ مینو تا اغا انوینٹری اپشن ام فعال کوم زکه کدا فعال نه کوم بیا کار نه کوي موږ سره کویک بوکس بیا یو دفعه کلوز شي خیر او سلا کوي ور سره لازم چیرته ائټمز انوینٹری تا دا اپشن من فعال ک زکه کچیر دا فعال نه کوم اغا انوینٹری پارتل تا کار نه کوي اوکے کلوز بیا راغلم کویک بوکس مسر نه خلاص ک فایل تلاړم اوپن ریسٹور نیکسٹ او دیز کوم چې انتخاب کو انٹر کانٹیننٹل پی کے دا سل کار لگ زر لگ دے پدی خاطر لگ دے شی تیار شان جوړ شوی زمنگا چارٹ اف اکاؤنٹ جوړ شوی دے لسٹ کی زمنگا اغه جوړ کلاسونه ټول شان جوړ شوی صرف یو غانه کار چکم لازم لسٹ ائٹم لسٹ کی دلته کنٹرول ان کلک کوما یو سود نه تاخو نه ټکوما ډیر نه لگ زر مثلا انوینٹری پارت تراغلم یو دنه مین ائٹم جوړو متم چی ڈبل روم فکر کوم سر ټول ڈبل رومز دی پکې ڈبل رومز سروسز او نور معلومات چې نه لیکم دا اخر ما کاپی کوم دی زینا دلته کې دا ډسکرپشن کې پیسټ کوم او دیز کې اکاؤنٹ کې چې انتخاب و مرته بیا رومز بوکینګ انکم پوښ دا مرته انتخاب کو دام چې انتخاب کو نور شان کې ګوتنه و هم بیا نیکسٹ کلک کوم بیا اگنور میں کلک کو اس سے چل کوم لیکن مثلا روم نمبر 1 دا سب آئیٹم دا چھے انتخاب ہوما ڈبل روم یونٹ آف میزرمنٹ کی چھے انتخاب ہوما ڈے انتخاب ہوما مرتا اوکے دلتا میں ڈے ہوتا واغستا فینش قیمتوں نے کی بیا چھے نلی کم دلتا پرائس کم چھے نلی کم خود دلتا آن ہینڈ کی یو دانا لیکن یو لیکم چھے لیکم آن ہینڈ کی یو لیکم بیا میں نیکس کلک کو یو دا نبلم جوڑوں گتیم چی روم نمبر 2 دا ہم سب آئیٹم دا چی انتخاب ہوں دا ڈبل روم یونٹ آف میزرمنٹ کے داخل ما او پو ڈسکرپشن کے دا شے لکم او دیز کی بیا آن ہینڈ یو لکم او غن روستا اوکے کلک کوم فکر رو که دا دو اتاق دی منسرا دا یو کی میں ڈسکرپشن نے دلی کل دام ایڈٹ کوم دل دا ڈسکرپشن چی لکم چی صحیح معلوم شی روم نمبر 1 اوکے میں کلک کوم اس فکر رو که چی مطلب منگا سچلو که داگا کسٹومر تلاڑو داگا جان سمیت چه دی ماس خواه یا اتاقو نیو فیلن دا پار کچی رزو گورو ما گوره چه ماس را اتاقو نا خالیش تا کنشت رازم انوینٹری تا او سچل کهو ما دیزی که یو خو منگ سر دا کمانده دی پنون دا فیزیکل انوینٹری رکشی دای هم منگ تا خی منگ سر اتاقو نشتا بلکل یو سنگل دی دوارا سنگل ڈبل روم دی یو نمبر 1 اتاق دی نمبر 2 اتاق دی دیزی نم کیگی که ریپورٹ تلاڑ شی انوینٹری تا انوینٹری ویلویشن سمری دل تراش دیزی نہم کی ما توی گورا دا غو تاختا سرا خالی دی پا خبر پوشوی زب پتی خاطر بانی چی دا کنم دو اول بل رومز رینیم کی دل تما تا انوینٹری روڑی زب تم چی دا ریپورٹ کسٹومائز کو ما ازم کسٹومائز ریپورٹ تا دل تا چراغ لما اغت رازم دا هیڈر فوٹر تا زب تم چی دا غدا انوینٹری ویلویشن سمری پا نامو بانی چیر تولی کا اویلیبل رومز دا متولی کا صحیح شوا سپیلنگ رہنا اشتباہ نش پر خاطر میں داولی کو اوکے می کلک اس ددن نم چھ شو اویلیبل رومز دا رپورٹ سے چل کوما میمور اگ کوما میمورائز کوما میمورائز تلاڑما اگ نرست می اور تم دا سیف کا چرتا سیف کا دا اور تم سیف کا پر دا کسٹمر لانی دلتا سیف کا مسرا اوکے می کلک دا سیف شو اس سنگ چل گوری دا اتاق من چاتا ورکو دا اتاق ما چاتا ورک راغم نیو ٹرانزیکشن تا انوائس جوڑ کو خا اتاق چا بوک کو
لازم ورته چې موږ سره یو کس په نوم دو جان سمیت دا اول نمبر او دویم نمبر او تا خونه دوړ چې کړو دای بو کړو دوړه صحیح شو او ریټ کې سل تلیکم چې شپږ زره او بیا ملان دی شپږ زره ولیکو صحیح شو اغه نرسته می سیون کلوز کلیک اوس کچېره زدار شما ریپورت تا میمورایز ریپورت تا او کسٹمرز کی کسٹمرز کی اویلیبل رومز ریپورٹ وګورم او تاخونه مسر شته ان هنج ته مسر خالی او تاخونه نشته دي صحیح شو او تاخونه نشته دي دا سره لاړ سبات بیرتا او تاخونه خالی شو که غواړی دا بیرتا خالی شي راځي بشي ته انوینټری مینو ته براشي بیا بل ته ګورم سره کمانډ کوم دو اډجست کوانټیټی یا ویلیو ان هند ور دمو ګو تاسو ته یو رقم ویل دلته بل رقم کار کوم دیز کی انوینټری اډجستمنت کې څه چل کوي اوپننګ بیلنس سکیورټی به انتخاب وای صحیح شو دا بلته انتخاب وای جاب کسٹمر کې بچی نه اخلي فائل ان سلیکټ ائټم کې با دغه دوه اوتا خچې دا به انتخاب کوي ار سلیکټډ ائټم کې صحیح شو دلته نیو کوانټیټی کې بیا یو لیکي بیا به یو دلته یو لیکي او دیز کی ورته ولیکي چې ګیسټس چیکډ اوټ ان ملما لاړ نو زکه دا زیات شو کوانټیټی موږ سره صفر صفر و بیرته یو یو شو خود دې په جوړول سره ګورې زمونږ پیسو شان کې تغیرات نه راځي مخکې به انوینټری چې موږ کموله زیاتوله پیسې به موږ کمیدل زیاتې در سره نه کمیږي نه زیاتې کې شي اغه نو سبیا سیفن کلوز باندې کلیک کړه ریپورت اپډیټ شو ته بالکل اوس بیرته تا خونه خالی شو کنه خالی ته سلو تا خ جوړ خدای خو ما دوه نه جوړ مثال مرته ورکو په همدې شکل بیا چې چاته انوایس ورکې دا بیا کمیږي بیا به دا څه کوي ارجس کوي بل نو دا زمونږ استاد سو د نن ورځې درس